معزز سامعین کرام د نننی پروگرام د دې غونډې دوستان چې دلته کې راغون شوي دي بل خصوص د محفل خکلا او زینتو زینت المحدثین محدث کبیر استاد العلماء حضرت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد ادریس دامت برکات ملالیا اغی تشریف راوړی دی. د دې مقصد او غرض صرف دا دی چې زمونږ محترم مشر حاجی شاه زمان صاحب دا پروګرام چې کوم دی صرف او د محفل ناتخوانۍ په نوم باندې او دې کې به قال الله قال الرسول بیانېږي صرف په دې غرض او مقصد باندې کړی دی چې زما دې کور کې الله پاک چې کوم دی نو یو برکت راولي او ډېر خیر دلته کې الله پاک راولي. الله پاک دی د راغلي میلمنو بالخصوص د حضرت شیخ صاحب قدمونه د حاجی صاحب د اجرې دپاره د کور دپاره د خیر باعث او ذریعه وګرځي. باقاعده د پروګرام آغاز به انشاءالله تلاوت کلام پاک نه کوو نو زه انشاءالله پخپله یو څو آیاتونه تلاوت کومه بیا ورپسې زمونږ برادر مکرم استاد المداحین د صبح خیبر پختونخوا د نعتخوانانو استاد جناب حافظ بشیر جان ارمانی صاحب انشاءالله هغوی بیا نعتخوانی کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم. دين بعد ز برادر مكرم استاد المداحين شاعر اسلام جناب حافظ بشیر جان ارمانی صاحب په خدمت کې درخواست کوم چې راشي
منګه او تاسو ته عقیدت پیرځونه وړاندې کی جناب حافظ بشیر جان ارمانی صاحب دا حدیث محترم دا شیخ الحدیث حضرت العلامه مولانا محمد ادریس صاحب دا مبارکات هم په دراتلو چې دا غي زمون کور تراشی او دا غي په قدمونو زمون دا کور مبارک او بختور شي دا غي په سلسله کې راځي چې تاسو یو لس منټه د مدینه منوره په کوڅو کې وګرځو نو تاسو مدینه منوره خو خدا کړه خپل علاقه بیا ټول ملګری محبت اخلاص شوق سره درود شریف وایي مدینہ منورہ د خیال کوا زارے د دبا زرہ زرہ د خیال کوا حسینہ چٹو لمل دن اس نابود شی د نبی پاک روز د خیال کوا خدای نظر دستر گو راک آقا تورزم نو دیر می ارمان دی پزڑ رسول اللہ تورزم دیر می ارمان دی پزڑ رسول اللہ تورزم زړه می قرار غواړي مدینه خار غواړي رانه پرو غسترګو لیدل د یار غواړي زړه می قرار غواړي مدینه خار غواړي رانه پرو غسترګو لیدل د یار غواړي صبر تمام شو زما خیر الورا تورزم نو ډیر می ارمان دی پر رسول الله تورزم خدای نظر دسترګو راکا آقا تورزم ډیر می ارمان دی پر رسول الله تورزم دیر می ارمان دی پر رسول اللہ تورزم زتا تا جانم ربا مدینہ غوارم ربا بیا برانشم ورنا کیوز اللہ رم ربا ہجران رپلے یما پل دل ربا تورزم ہجران زپلے یما پل دل ربا تورزم دیر می ارمان دی پر رسول اللہ تورزم خدای نظر دستر گو راکا آقا تورزم دیر می ارمان دی پر رسول اللہ تورزم زما چشمان دی ربا تا تا آسان دی ربا رات بنا اکت دام ارمان دی ربا جوڑ با اختر وی پما چی دیار خوات ورزم جوڑ با اختر وی پما چی دیار خوات ورزم نو دیر می ارمان دی پر رسول اللہ تورزم خدای نظر دسترگو راکا کا تورزم دیر می ارمان دی پر رسول اللہ تورزم دیر می ارمان دی پر رسول اللہ تورزم سوک پا دنیا نلرم بل ستمنا نلرم دغار زود زما بلکہ مشنا نلرم جن تیرا اوما پدی ننو سبا تورزم دیر می ارمان دی پزڑ
رسول الله تورغم يا مزخمي بشير جان ستي ستي بشير جان دا التجا د زما يا مرماني بشير جان يا مزخمي بشير جان ستي ستي بشير جان دا التجا د زما يا مرماني بشير جان چه شیخ ادریس سیب کرا زبیت اللہ تورزم چه شیخ ادریس سیب کرا زبیت اللہ تورزم دیر می ارمان دی پدر رسول اللہ تورزم دا حجاز دا باغ گلن مزر غواری ستاد حسن صفتنا من رغواري دا خستاد پاک من احترام کرما کنی چغ فریادنا من رغواري چه دمینی پا بازار کی سودا کرا معلومی جی چه دردنا من رغواري ایچ دیار دزل فتار پکی موجود وی در بابا غسازو نمین رواری پنیم گری جام می تندن ماتی گی ساکی روڑا سو جام نمین رواری چی ددار تورش پی پی سبا کی گی اغخ کل یزانو نمیز غواری داشنا ددر گدای امراہی جانا شاعر نیم خو شیرو نمیز غواری دا مدینی دا وطن دل بریادی گی زمان پا انتظار انتظار عمر تیری گی زمان پا انتظار انتظار عمر تیری گی زمان دا انتظار پا میرو تنہا روان مزا پا بیابان دا ہجر پاہت حیران مزا دا انتظار پا میرو تنہا روان مزہ پا بیابان دا ہجر پاہت حیران مزہ سمر کوشش چکم سفر اگدی گی سما پا انتظار انتظار عمر تیری گی سما دا مدینی دا وطن دل بریادی گی سما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زمان ڈوبیے دا ہجر پلوی عظیم دریاب کی اما بہر وطی نشما انخطی گرداب کی اما بس دے کشتی دا صبر دل تا ڈوبی گی زمان پا انتظار انتظار عمر تیری گی زمان عشقان دی پا جمال کلمری گی اے زخمی زڑونا پا وصال کلمری گی تا پا حسن چی شیدہ دی کو مستر گی ادشنی رو دی پشال کلمری گی چی دذکر پخون پوی کمی جبی پتزبیح دذل جلال کلمری گی چی دپاکی منی سخ پر رخخوی پا حد حد بلال کلمری گی تک نیستا یاد میرا سردی یارانی پا
قیلو قال کل مڑیگی راہی جان د گناہن افغواری حاجت من سڑے پسوال کل مڑیگی د مدینی د وطن دل بر یادیگی زما پا انتظار انتظار عمر تیریگی زما سینہ غلبیل دا زما دا فراقت پغشو حسن دا یار وشتیم دا نزاکت پغشو راک مرحم دا وصال زڑگی خوگیگی زما پا انتظار انتظار عمر تیریگی زما دا منتہا نبرا اولہ مکان تتلے اغا سرور مدنی زیاد دہر چانخ کلے قسم کی اوزرہم زڑ نہیں ریگی زما پا انتظار انتظار عمر تیریگی زما دا مدینی دا وطن دل بر یادیگی زما پا انتظار انتظار عمر تیریگی زما خودے چی صفت کڑی دا چا سار شمہ گی خکولینا کلب ور شمہ دا گری مومن کلینا غلام حبیب یمد چتن کڑی گی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زما دا مدینی دا وطن دل بر یادی گی زما پا انتظار انتظار عمر تیری گی زما انشاءاللہ حضرت بخبل آواز باندی یو کلام لاندی کم دا حضرت شیخ سے پر اجازت باندی چونکہ اجی صاحب دا پروگرام دے دا پارا کر دے حضرت شیخ صاحب دامت برکاتو ملال دے دا پارا وقت دے چی اللہ پاک زمانگا دے زید دے رکی دے کور کی برکت واچائی او دے کے برکت راشی نو انشاءاللہ زد اخبر ناتفانے آغاز دا لا الہ الا اللہ دا پاک ذکر نکوم تاسو ما سر یسو وارے ذکر روکے دا مجلس بم اللہ پاک چکم دینا نور دے کے برکت واچائی او دا مجلس کولا اور اونق بنور پیدا شی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و عطرتہ بعدد کل معلوم لکا دل کو اگر چمکانا ہو دل کو اگر چمکانا ہو دل کو اگر چمکانا ہو تو کر لو ذکر اللہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سو اپنی نیت بعد اچھی تواصر ہوئے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کوئی بتائے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دی کس نے چمکتا دن بخشا یہ رات سہانی کس نے دی ننے مننے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی ننے مننے پودوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی وہ یکتا قدرت بھی یکتا ایسا ہے میرا اللہ الا اللہ الا اللہ بولو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سوچ ذرا فرعون کے
سمندر میں موسیٰ کو پالا کس نے؟ غور کرو مچھلی کے شکم میں یونس کو رکھا کس نے؟ پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے؟ پہلے آگ میں ڈالا اور پھر آگ کو پھول کیا کس نے؟ اس کے نام کے گنگاتے ہیں ابراہیم خلیل اللہ، الا اللہ الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ سورہ رحمان پڑھ کر لو اپنے دل کو نورانی، روشن روشن قلب جگر ہو، جگمگ جگمگ پیشانی، دل میں خدا کا نام بسا لو، بات کرو بس قرآنی، دل میں خدا کا نام بسا لو، بات کرو بس قرآنی، چمکا لو کردار کو ایسا لوگ کہیں ماشاء اللہ، الا اللہ الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ دل کو اگر چمکانا ہو تو کر لو ذکر الا اللہ، الا اللہ، بولو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ محبت سروائے محمد الرسول اللہ۔ مدینے منور تمی سلام دی دادا سینا ٹول پہ یو آواز ہوئے سبحان اللہ، شرمے گئے بنا دی کہ شرمے گئے نا دادا، شرم خبر نہ ٹول و محبت سرو سبحان اللہ۔ مدینے منور تمی سلام دی، دا محبوب کل روزی تام سلام دے آئے جبرائیل، چپا دب ور ترات لو لو قدر من دروازی تام سلام دیا، قدم نچے عرشی برین کل کلو ہا غلولی مرتبی تام سلام دی، ملاقات چد اللہ او د رسول، اشارہ د میرا جا خلش پی تمے سلام دیا، پرات لو دی ہم والا تیری لاڑی، ستا د نور ہر جلوی تم سلام دی، تو بگار تو بگار چد محبوب نعتن لکھی، دنات ہری او فقری تام سلام دے، تو بگار چد محبوب نعتن لکھی، دنات ہری او فقری تام سلام دے، وزڑ گیا مدینہ دا پدل بر سلام کوا، زڑ گیا مدینہ دا پدل بر سلام کوا، پخکلی مصطفی نبی سرور سلام کوا، سرور سلام کوا، زڑگیا مدینہ دا پدل بر سلام کوا، پخکلی مصطفی نبی سرور سلام کوا، سرور سلام کوا۔ تسٹول ہوئے سبحان اللہ۔ دا نعت شریف چونکہ مدینہ منورہ کے لیے کل شوے دے ڈیر خیستہ اشعار دی پکی تاسو بہور ہے، تاسو لبم ڈیر خوند را کی خود تاسو لگ ہونتا کی ویخ کین ہے، تاسو دا زلو پہ خوگ لبانے ہو رہے
صلات و سلام وایا پیش کوا ډیر دور دنا په حیات النبی باندې ډیر کړه سلامونه په حیات النبی باندې ډیر کړه سلامونه صدیق در نه هیر نشي صدیق در نه هیر نشي په عمر سلام کوا صدیق در نه هیر نشي په عمر سلام کوا پخ کلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا صفه باندې لکې نه او کوا تلاوتنا پریاز الجنت کی کوا تخ کلی منزنا پریاز الجنت کی کوا تخ کلی منزنا ګوره د بی بی فاطمه په خوب پدر سلام کوا د بی بی فاطمه په خوب پدر سلام کوا په خولي مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا جبرئیل امین دې پدی کوسو کې ګرځې دلې حسن او هم حسین پدی کوسو کې لوبې دلې حسن او هم حسین پدی کوسو کې لوبې دلې نو ګرځې غم دین کې در پدر سلام کوا ګرځې غم دین کې در پدر سلام کوا پخ کلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا زړګیا مدینه دا په دلبر سلام کوا پخ کلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا په جنت البقیع کی دل زرا صحابان میدان کی دو احد او بدر کلی عاشقان میدان کی دو احد او بدر کلی عاشقان ګوره په حضرت حمزه غنت بدر سلام کوا په حضرت حمزه غنت بدر سلام کوا په خولي مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا زړګیا مدینه دا په دلبر سلام کوا پخ کلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا زړګی استرګی لګو د قدم لار ندا حضرت پیخی قدمنا دمر خوار ندا پدی کوسو کی با جبریل علیہ السلام خپی ابلا د شوقت لل رو رستا د خپو د پار ندا اس بم پا باب السلام ورشی د محبوب روزی تا سن د یو عاشق د دی درد قرار ندا سلام د محمد امین عرض کړه په حضور د محبوب جولای خالی راوړې چاد دے دربار ندا زړګیا مدینہ دا په دلبر سلام کوا پخ کلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا د سوال می په خاطر د نبی سید الابرار خورشید احمد بیا دی الله راول بار بار امین سره زمونږ خورشید احمد بیا دی الله راول بار بار نو د گمبت خزر ما خام سحر سلام کوا
د گمبت خزرا مقام سحر سلام کوا پخکلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا زړگی یا مدینہ دا پ دل بر سلام کوا پخکلی مصطفی نبی سرور سلام کوا سرور سلام کوا زړگی یا مدینہ دا درود شریف محبت سرو ہے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك پروگرام ان شاء الله دغشان جاری وی ز پروگرام پدی حصہ کی معشوم حافظ بابریان تا درخواست کوم چاغیراشی او خپل ناتیہ کلام دا وڑان دی ماشاء اللہ وما ارسلناك الا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم طول پمینو په اخلاص او شوق سره درود شریف وای اورز دتی رب شمئی کا شپل خواب اے اختی بکل یاد بی خان خرابا ندر تدم او قدم دوان پیسان دی اے پل غرط بلارا مگدبی سابا او چی افتا بیوان نیزشی پیابس گڑنو اے لن خسوری لا رادر ملا افتابا او پا ازاد چا رازی مشا رحمانا ایک معاشر کی خلاص ہے غواڑ نا زابا وے معشوقی دا اللہ رب ستا پمشغلا ڈالی دیل اللہ نوڑا جبریل فبسم اللہ وائے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ منتگران دے ہر چانا محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اولی موسیٰ کلی کمزی کر دیستا عظیم کمزی کر دیستا عظیم وشوا پی درب ندا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ منتگران دے ہر چانا محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا نلمی بیاوخ کی دستر گو نبائی گی ما شم والدہ حضورات یادی گی ندعان بزنان گور بگور گرزی اے مالدار بوزی اعتمان نپٹی گی او علی ما ابئی خاول تدا سوائی یو یتیم دے مخین مر نزیا زنی گی سبحان اللہ کدی اول دو خاول دلو یو گل دے پا گلشن کی نور
پلان تی نشرمیگی او خاون اوی بی بی نظری کا تر لانسا نالی دلی مخبسی مزر جنیگی پی پاو کبند کی نا بلو مسکی پاو خلو باندی اوخن پاسی گی زار علی ما پوشو چیئے بچی کس کمان دے مخی یقین اولو او خودری دا پاسی گی سبحان اللہ او علی موی چی برکات می دا گل رنگو مالداری بکور کراخ لہرانی گی او بخت وروان حاج شمس و رحمانا چی پغی کیے حاشمی جانا نسی گیے بزے دا کرکلے پری دم زم دم دین جانا نظم زم دم دین جانا نظم زم بزے دا کرکلے پری دم زم دم دین جانا نظم زم دم دین جانا نظم زم نصیب نور درتا کتل نشما زد ہجران تک از غمل نشو زد ہجران تک از غمل نشو زرگے تر سو بسبرا و مزما زرگے تر سو بسبرا و مزما دم دین جانا نظم زما دم دین جانا نظم زما بزے دا کن کلے پری دم زما دم دین جانا نظم زما دم دین جانا نظم زما یا علی مانو سرنا استا کی کمال شتا اے بدی ناست کی مندر دزر جلاشتا نو دا علم ناست دا خیر نخانو بی اے دا رشتیا دی چی علم سر مشالشتا او دا علم ناست بتا سٹول جنت بیائی پا جنت کی آرا نیامت لائے زالشتا علی ماند انبیاء وہ وارسان دی اے دا ڈگری صحیح علیم سرار حالشتا او عبیدان کشپو رزی عبادت کڑی دا علیم خوب دی بہتر دستان سے خیالشتا اوختا یتم علیمان مشران جون کیے دسا ہریدہ ایت شاد غیو سوالشتا دسا ہریدہ ایت شاد غیو سوالشتا چیسلا کد نفس غواڑی درویشانو لرازا اصلاح کد نفس غواڑی درویشانو لرازا ملگری حق پرست عالمانو لرازا عالمانو لرازا اصلاح کد نفس غواڑی درویشانو لرازا ملگری حق پرست عالمانو لرازا عالمانو لرازا دا حضرت شیخ ادریس پشان شیخانو لرازا دا حضرت شیخ ادریس پشان شیخانو لرازا رازا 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 دیو بندیانو لرازا دیو بندیانو لرازا تبلیغ دے کا جہاد تصوف کے با کمال دی
په ختم نبوت باندې قربان سیالو کې سیال دی آئے تبلیغ دے کا جہاد دی تصوف کی با کمال دی پا ختم نبوت باندی قربان سیالو کی سیال دی دا ہر میدان و ہر دور گلان و لرازا دا ہر میدان و ہر دور گلان و لرازا دا حضرت شیخ ادریس پشان شیخان و لرازا دیوبندیان و لرازا میدان دا درس تدریس تا یہ بخلی اوخ کلا دا دار لوم حقانی دا چی خوراتی او زلا دا میدان دا درس تدریس تا بخلی اوخ کلا دا دار لوم نومانی دا چی خوراتی او زلا دا دار لوم نومانی دا چی خوراتی او زلا دا پا حر فن کی ماہر دی ماہران لرازا پا حر فن کی ماہر دی ماہران لرازا ملگری حق پرست عالمان لرازا عالمان لرازا او شروع بدر تا اکلما دا قاسم نانو توینا دارنگ دا مدنی او گنگو ہی ہم تانوینا نمکی امداد اللہ شان بزرگانو لرازا مکی امداد اللہ شان بزرگانو لرازا ملگری حق پرست عالمانو لرازا عالمانو لرازا دا ختم نبوت امیر کشا عطا اللہ شادی دا علم عظیم کان دے کشمیری شاہ انور شاہ دے آئے دا علم عظیم کان ہم کشمیری شاہ انور شاہ دے پلار دا زکریہ الیاس دا یا نول رازا پلار دا زکریہ الیاس دا یا نول رازا دا حضرت شیخ ادریس پشان شیخا نول رازا عالمان نول رازا مفتی محمود و شیخ سیب عبدالحق با سنکلم ہیرا کلونا ساعتنا کا ہزار ہزار شتیرا کلونا ساعتنا کا ہزار ہزار شتیرا کافر چیئے مرزا کلو کافر چیئے مرزا کلو دی نرانو لرازا کافر چیئے مرزا کلو دی نرانو لرازا دا حضرت شیخ ادریس پشان شیخانو لرازا بزرگانو لرازا اصلاح کد نفس غالی درویشانو لرازا ملگری حق پرست عالمانو لرازا بزرگانو لرازا دا حضرت شیخ ادریس پشان شیخانو لرازا رازا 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 دیوبندیانو لرازا بزرگانو الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين درود شریف بوایو اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين زما محترم رونو حاجی صاحب دی محترم دا خواہش و مخید دل تراغلیوں نو دیدہ یو تمنہ اکلا چیرا یو رز با مقرر کچھ یو سو ناتخوانان مدداحین در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را غوالو او لگا گن دی ناتخوانی وشی ما ایڈی رخ خبرت
اگر وزنن رال و شکر الحمدللہ بدی مبارک مجلس کے مبارک زکویم چی دا حضور پاک دا مدح و دا صفت مجلس تے پاگی که منگ تاسو شرکتو که او زمان دا دی صوبے خیبر پختونخوا دلوی و مدداحینونا تاسو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناتونا او داغی صفات وارے دا ذکرم پکیوشو زمارونو بنیادی خبر دادا چه پزلکی دا اللہ سرمینه اینو دا اللہ دا رسول سرمینه او چه دا اللہ و دا اللہ دا رسول سرمینه پیداش اینو دین و شریعت سرمینه او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلا فرمائی چه ترسو دا یو انسان پزلکی دا خپل پلارنا او دا بچینا او یو روایت که من نفسی دا خپل زان او دا طول مخلوق نا زیاد خوخ نشم دا دی ایمان نامکمل دی ناقص دی مسلمان چی مسلمانی دا پزلکی با دا اللہ مینمی او دا اللہ دا رسول مبارک مینبمی دی چی دا ناتفانی کولا نمات دا حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ رایات دا غی کلام دا دا حضور پاک صحابی دے او 120 سال لگ اختلاف پکشتا خو 120 سال شپک شلکال دا عمرو پا دا شپک و شلکالو که دا شپیتک کالا پا جاہلیت کی تیر کڑی دا اسلام نمخ کے او پورا تقریبا شپیتک کالا بیا پا اسلام کی تیر کڑی دا او دا حضور پاک مبارک اغا صحابیو چی دا بشیرو نوی رسول اللہ مبارک تو ناتو نبیوی یاو ذل چاپ سوالو کوی تا پا جماعت کی ناتو نوی اشعار شیرو نا نو حضرت حسان ابن ثابت وی حضرت ابو حریرہ ناستو یا ابو حریرہ تا گوی ورکو قسمو کا چی حضور پاک بماتا پا مدینہ منورہ کے ممبر نا کے خود او بے فرمائل وی ممبر و تا کے دے او حسان ابن ثابت تا بے شاب پا دے ممبر کے نا او پا دے شیرو نا وایا او دا رسول اللہ مبارک پا مخ کے بے دا حضور پاک شیرو نا وی دا غدیر قصیدی دی یو مشہور دو کڑے دا سی دی یو ذلی دا رسول اللہ مبارک مخ کے دا ویلیو وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء وزور پاك با پدي سونا خوش آلئ دا وستان الدولي انسان زما دسترگو ندلی دلی اوستان خوبصورت انسان مور ندر آوڑے ورا سمرلوی خبر دا مور چتا پا جن کے ستان خوبصورت انسان ندر آوڑے او ستان اخکل انسان ما پا دی خپل استرگو ندلی دلی او بیاوی خلقت مبر ام من کل عیب که انکا قد خلقت مکمات شاو تا دا هر عیب نا پاک پیده او واقعیم دقا سیدا چه پیغمبر کی عیب نی پیغمبر اللہ دا عیبونو نا پاک ساتی یو پیغمبر کی ظاہری باطنی عیبونو نشتا طول پیغمبران چی اللہ پاک پیدا کری دی چی پا دی طولو که گوڑ شل لون او دا دماغو نا کمزور یو نا دی پیدا شوی او بیاد مونگ دا دوارو جہان مبارک سردار خود دا طولو پیغمبرانو سردار دی سید الانبیاء والمرسلین او دا طولو رسولانو سردار دی ناغل چی خود پاک کم حسن خوبصورتی و کم کمال ورکڑیو دا دا نورو خلکو نشتا حضرت جابر ابن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وَرَأَيْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي لَيْلَةٍ اِذْحِيَانِ وی حضور پاک میں دس پومے پا میاشت وست پومے خطل وسوار لسما پینزل لسما دیار لسما یہ دس پومے پورانا ہی وی پاگے کہ میں حضور پاک اولی درانا پشپا التس پومے ردلتا حضور پاک تے
فنظرت نظرة إلى القمر ونظرة إلى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ويو نظر بمسبومات قتل أو بل نظر بمده حضور پاک مبارك مخت قتل ويلا وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن إلي من القمر ويقسم دي دا لام دا قسم و تاکید دا پارا رازی وی قسم دے چی ما تا دا حضور پاک مخ مبارک دا سپومین ازیاد خشتخ کاری دا نو ظاہری حسن جمالم پر رسول اللہ مبارک کی دیر او باطنی کمالاتم پر رسول اللہ مبارک کی زیادو او خود پاک دا سے اخلاق و خوی ور کردو چی پا مخلوق کے دمر بہترین خوی اخلاقم دا بلچانو نزک حسان ابن ثابت وی خلقت مبرئا من كل عیب دا ہر عیب نا پاک تا پیدا شوی کانک قد خلقت کما تشاء وی دا سدل ک جزان دی سین خو خو غز پیدا شوی زان خدا خلق په هر وسب خشته خو خی کنه یدا ما پوزا گو گنا سترگی رنگ قد قامت اخلاق دن نبار دا دیر خشتی وی لکا چیزان دی سین خوخ واقع سی پیدا شے یو دل حضور پاک مبارک پسے دا مکیخ کافران و سبت شیرو نا ہوئے نو حسان ابن ثابت و توی وی دا اللہ رسول اجازت راکا چیزت بانے و بازم چیزت آغی دا بد و اشعار و بد ہوئے نو حضور پاک و تا فرمائی وی کیف بی نسبی وی تا چی اغا یادے خواد ما قوم دی دما نسب دی نو چی دما نسب یادے خو بیا پا کی ذرازم قریش خود ما قوم دی دما نسب دی نو بیا پا کی ذرازم دیو تا وی لأسلنک منهم کما تسل شعرت من العجین وی تاوستا نسب بات دا سی پاکو ساتم لکا وی اختی چی دا اولونا اوبا سی او دی پاکی دا سے صفابت تو ساتم او دیبا برابر کم نو دیبا سو دیبا دا حضور پاک صفت کاو او دا مکی دا کافرانو بدوے وی عربے کے و تحجو ہوئیں او رسول اللہ مبارک بوتا خوش آلے دا بل شاعر دا حضور پاک و زمانہ کی کعب ابن مالک او بل شاعر عبداللہ ابن رواحا نو کل مکم و کرنم جی فتح کی دلا نو عبداللہ ابن رواحا لگیا دے او شیرون ہوئیں او دا کافرانو بد وی نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جذباتی و نو عبداللہ ابن رواحا توی عبداللہ ابن رواحا پا حرم دا مکی کے او دا حضور پاک پا مخ کی شیرون ہوئے بخاری کے رازی دو نقصان کیا یو خو پا حرم کی شیرون ہوئے او دویم دادی چی دا حضور پاک پا مخ کی شیرون ہوئے نو رسول اللہ مبارک و توی دعو خلی ہی اخواشت پریگی دا عمرہ دا شیرونا چی دے دا کافرانو پا بدے کے وئی دا پاگوی دمر خطرناک لگی چی دا غشو نزیاد خطرناک پی لگی او وئی دے دا مارونو بعد شیرونا دی چی اگے بد راغلی دی نها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن تناشد الاشعار فی المساجد پا جماعت کی بعد شیرونا ویل خن دی اباز اغدی چی لکا سندرو پا ترز غندی وی یا دا خزو او دا عقید ویختو او دا عقید استرگو دا اندامونو سیپتو نپکیوی یا خراب وی دا دین خلاف وی دا شریعت دا سی ٹکی پکیوی چی اگا دا شریعت و دین خلافی نو دا بیا من دی گنی حضور پاک مبارک پا مخ کی حسان ابن ثابت بریاض الجنہ کی فی روزت منازل الجنہ دا رسول اللہ مبارک پا منبر باندی دا پیغمبر مبارک سیپتو نا او دا کافرانو بد پشیرونو کی ویلی نو زخو بشیر جان سے خو ممون گران دے لیر زیادت اشتیا خبری دیخو اللہ پاک دا تماوی لی دی میں گورا تا باندے خدای لوی فضل کرے دی او دا فضل دے تا پستر گنا بینائی او پرون دے پستر خدا حضور پاک دا مدح پذر یہ پتا خدای دا سے فضلو کجو خدای عمری لبوت لی اللہ یو کسو دما مزوی دی اگر بھی بشیر جان بوزم عمرے لمحے لکا گورے خودے تو گورا زان پہ مکن دا ہمیں ال تب یو دڑے خیری وستاو پہ سری دیکھو چی تنگ شی او دیکھو سشی نو دیکھو جلالی مزاج دے رہی دیتا خو بیا سوکتنگی دے نشی نو ما تے سب اوکم میدا سے کارو کا جی سڑے والا گورا مل مرگری والا گورا کہ دے بوزے او اغن پیسے کم والا ویرد خدمت بکے نو آغا والی یو سڑے وکت وہاں سڑی دی پا ایئرپورٹ کے پٹ شو
مې واقعي دا بلا خو ګرځولم ګران دي، دا څه وړه خبره خو نه ده، دی خو ګرځول آسان کار نه دی. نو بیا زما ماما هغه وخت کې هلته حاجي محمد صاحب، نو بس هغه دمره خدمت یې د ده وکړو چې مدینه منوره مکه مکرمه طوافونه غالباً چې حجر اسود یې په ښکل کړی، دومره د خدای پاک فضل په دوش. دا د څه د وجې نه دی؟ یو غریب سړی دی، عجز انسان دی، خدا د څه د وجې نه؟ دا صرف د رسول الله مبارک د مدح او د صفت د برکت. نور الامین صاحب دی، باچا صاحب دی، ښکلی جون والا خدای پاک ورکړی دی، نا شکر دی. دا د حضور پاک دا نعتونه د برکت ته د مدح د دې بچي دا شی نعتونه مې واورېدل، ډېر پرې خوشحاله شوم، ډېر ښکلی یې وی. نو د حضور پاک صفت که په نثر کې وي او که په نظم کې دي، دا ویل او اورېدل دواړه عبادت دی. دا خو د حضور پاک سره مینه په زړه کې راشي، چې محبت په زړه کې راشي نو په خولي باندې راوځي. نو څوک یې په نثر کې وي او څوک یې په نظم کې وي. صرف یو صحابي دته یادوم، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې شریفې ته راغی، نو مسجد قبا و توی تاسو به تلی اټون، او که څوک نه تلی الله دې بوزي، او که څوک تلی دا دې ملا بار بار بوزي. هلته سلیری شروع دې تیرې کړې، جمعات یې جوړ. نو بیا راته مدینې منورې ته، نو ډېره زیاته خوشحالي وه، دې ماشومانو تمبلونه وال او زنانه په کوټو روچتې شوي او په دیوالونو باندې. هغه روزو کې د مخ دا سطر نو، نو یو هلک نوجوان طلحه نوم و طلحه ابن برا رضی الله عنه، نوجوان و بالغ و خو رکوټو په صحابو کې، هغه د حضور پاک د دې اوخې مبارکې نه تاوېده را تاوېده. نو رسول الله مبارک به شکی شو چې دا هلک څه کوي دلته، راشه بچی څه کوي. وی دا الله رسول ډېر زیات مې خوښې، وی رښتیا وی چې دې خوښ یم، وی یو وی ښه ده چې دې خوښ یم، خو مینې زما خبره به منې. وی اډر کوه د الله رسول، وی ورشه پلار دې ملکه سر ته پرېکه او مال راوړه. د مینې مقصد څه دی؟ د مینې دا ده چې ستا چا سره مینې د هغه خبره به منې. که هغه راته وي په نور ادرېږه ادرېږي به، که هغه وي په سوري شه په سوري. د مینې مقصد د حضور پاک تابعداري ده. رونو ګورې داسې ذهن کې واچوي، شکر دی زموږ د ټولو د رسول الله مبارک سره مینه شته، ټولو وایي الحمدلله. خو خدای دې د رسول الله مبارک تابعدار جوړ چې د قیامت پر سترګې خو سره لګولي شو. ډېر د فتنو دور دی رونو، د موبایل دور دی، د ټچ موبایل دور دی. قسم دې ماته دومره ټیلیفونونه کیږي، د مخکې روزو کې مې یو زنانه را ته ټیلیفون وکړ، وی زما خاوند دې د بچو خیال نه ساتي، بچی ټول لوپران شو، زما خیال نه ساتي. او یې ښه کاروباري کس دې، دا نه چې پیسه ورسره نشته، نه زما خیال ساتي نه بچو، وی بچی ټول لوپران دي. ما تم کنځل اوس پکې وای، مې ولې پلار یې نه سمای؟ وی پلار یې سار لاړ شي خپل کاروبار لا، او چې راشي موبایل لا والی دروازې موبایل، او د شپې او د چوټې پر ازم موبایل. وی د موبایل نه نوزګاری، او که زه ورته دویمه ویم نو طلاق لفظ سم دی. بس دې موبایل خو موږ تباه کړو زمارو، کشر کلی غرق کا زمارونو. ګورې موږ چې د رسول الله مبارک تابعداري کړو، موږ ډېر ګناهګار یو، زه پخپله ډېر ګناهګار یم. نو موږ له پکار دی چې موږ د پیغمبر مبارک په نقش قدم لاړ شو، او موږ د خپل سترګې د حضور پاک په خواهش کې استعمال کړو، د خپل غوږونه او د خپل جب دین سره مینه ولرو. دا پاتې ده د دنیا، هر څومره دنیا چې د چا ده، نو دا پاتې ده. موږ به د تش لاس سر ځو، د مردان دا نوابو چې مړ شو لوی نیم مردان دا غو نیم هغه کاټلنګ پورې ملکن پورې ځمکې وي، دومره مالدار و چې یو ځل زوی ښکار پسې تلی و پاسونو به یې پخوا ښکار کو. نو یو ځای کې خشته اوبه وې چې ښکار یې کو، نو هغه اوبه وڅکلې یو ارټ و، او خشته ښکلې مزیدار سوری و. نو خلکو ته خو پته و چې دا نواب صاحب دی، د نواب صاحب زوی دی. نو هلته چې سوري ته کېناست اوبه وڅکلې پاسونو منډې والې، نو هغه زمیندار ته وي دلته راشه، وي دا د چا ځمکه ده، دا علم دا مې خوښه شوه، دا ټول عالم چې دا کوم ځای مخکار وکړو،
دا په بای علم دا رټه بلم دا وبم علم دا سوره دا می خوښ شو ا زمیدار او توی بچي دا د داسې سړی د چا غدا نه خرسای وې سونه پیسې غواړي ورکوما دار لوالا وې ک خبر شو چې دا سوک اخلی نو با ک بچي سرمن بده وبزو هغه دا سوک ویني چې دا په مارا خرسا دا خرسکا هغه په دې خپکیږي وې ته خو سړی وخایې سوک دی نو دا د پلار نومې واغې ته وې د پلان کې نواب ده یعنی خپل ځمکه و پته وته نه لګې لیکن چې کله نواب صاحب وفات کېده نو خپل خلک یې راغوښتل وې داسې کار به وکړي چې زه کله مړ شم نو زما دا لاسونه به د کفن نه وباسي یو لاس یو خوا بل بل خوا او کټ کې به مې واچوې او یو لوډ سپیکر به مخ کې ګرځوې او چې څونه زما د مردان بازارونه دي په هغې به زما جنازه وګرځوې او چغې به دا وایې چې دا هغه سړی دی چې ظاهري د دې بازار او د دې مردان مالک و ورشه ورته وګورې ګورې لاسونه یې خالي دي او تش لاس روان د سوات چې کوم والي صاحب والي سوات هغه ځان له قبر جوړ کړی د ماربل او قیمتي نو چې کوم عالم انیک سړی عالمان بیا غوښتل او تل به والا نو چې کوم عالم او نیک سړی بلا نو هغه ته ویدا ما ځان له قبر جوړ کړی دی یو دوه رکا یو یو تلاوت پکې راله عالم به کوس شو تلاوت به وکړو دعا مې وکړه د مونږ بابا جی خبره کوله وی حاجی صاحب رحمت الله علیه حاجی محمد امین صاحب وی مونږ لاړو وی مونږ ته وی چې راشه ما ځان له قبر جوړ کړی دی او دې کې راله لګه دعا وکړه چې خدای بخت ورکړي په جون مې جوړ کړم یا جی صاحب ورته وایي چې والي صاحب یو خبره تا کوم قبر ځان له مه جوړوه ځان قبر له جوړ کړه قبر ځان له مه جوړوه که قبر دې ډېر خشته جوړ کړه د ماربلو او ارسه دې ولګول خو چې ته ورته جوړنې د چینجیو د لړمانانو د مارانو جاله به او چې ته قبر ته جوړ شې نو که خټو کیم پریوځې نو د جنت باغچه به وی والی صاحب وی چې سترګې دې رالو غړولې هغې نه پس والی صاحب علم شورو کړو ځان له استادانو نیول علم یې شورو کړو او خدای ته عالم جوړ کړو د رسول الله مبارک دا مینې مقصد د حضور پاک تابعداري درونو ټولو ته زما خبرې خو اکثر اصلاحي وي د تاسو ته وایم ځان ته هم وایم ګورې ښه یوازې تاسو ته نه چې مونږ د حضور پاک تابعداري وکړو روانه لاره ده پاتې در څه پاتې مخکې به نظر وکړو ولینظر نفس ما قدمت لغت چې مونږ مخکې څه لیږلې دي الله اعلی چې مونږ له بیا قبر کې استقبال وکړي چې دا نیکي خدا را لېږلې ده او د قیامت پر ورځ به مونږ ته هغه نیکي استقبال وکړي چې دا نی هسې نه چې ګناه راته استقبال وکړي هسې نه چې د سترګو د ژبې د غوږونو ګناه راته مخامخ ولاړی او دا رسول الله مبارک فرمایي قبر نه چې پاسې ړومبې به خپل عمل سړي ته مخامخ ودرېږي که ښه عمل و ته به پرې سورېږي او که خراب عمل و په تا به سورېږي قسم دې لري سخت مرحلې دي زمانونو بعض خلک به سر کته یو خپې به د پاسي بعضې به د خینځیرانو په شکل یو د سپو په شکل او بعضو له بس پیمو کې ځنځیرا چې یو پړ مخې به دوزخ ته راکاږي زه خو ډېر قسم دې یارېږم زه خو چې دا را یاد کړم ویم یخ خدایه ته به مونږ سره څه کې پروردګار تا خو مونږ لار نعمت راکړ تا خو مونږ له خدای ژوند راکړی دی تا خو مونږ له روغې سترګې راکړی دی تا خو مونږ له روغه جبه راکړې ده تا خو مونږ له مال راکړه بچی دې راله راکړل عزت دې راله راکړه هر چا له خپل مناسب الله هر څه شکر دې ورکړې دي الحمدلله خدای مونږ تا سره تا له څوک کړل تا له نه دي ځان له دي مونږ څوک کړل مونږ نه د قرآن تلاوت سم وکړ نه م نفل سم وکړل نه م ذکر سم وکړ په لاره چې ځو موبایل دې په دې ښه نه ده چې مونږ الله یاد کړو الله الله لا اله الا الله تلاوت د قرآن شریف سوره اخلاص په ټولو نه ونه سار ماښام کور کې لږ تلاوت وکړو برکت پې پکې قسم دې کم کور کې چې تلاوت کېږي برکت یې پکې مونږ کور کې تلاوت نشته ذکر پکې نشته عبادت پکې نشته ټوله دنیا د موبایل دی ټچ موبایل د دنیا ایشو ایشرت شکر دې دنیا هم ښه ده حضرت عثمان دونه مالدار وو چې دې زمانه کې دونه مالدار په دې زمانه کې څوک نشته عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ دونه مالدار وو چې دونه مالدار هغه به پخوا د غټې د سرو زرو روپۍ به و دینار به و سرو زرو سیکا او د سپینو زرو هغې ته به درهم وې دا به په لاسو نه شوې دا زنکیږي نو په لاسو به نه شوې پاکولې نو په میدان به واچوي نو خان به پې ګرځول دې ته مال وې خدای پکې نه دی پرېښی
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله خپل تجارت او خپل روزگار خپل نوکری هر څه چې کې بالکل کوا خو الله بنه یې رے د الله رسول بنه یې رے د الله د رسول تابعداري زه خو ما خواجي صاحب ډېر وخت دی حقیقت ده ډېر دوستان مې دي په دې پیښور لیکن نه شکر دی هر قسم نیکان صالحان مالداران مشتا د چا ځای ته نه ځه اما بخیال څوک به آیات آباد کې مې یو دوست دی هغه کله ټیلیفونو کې نو ورشم والا او حاجی صاحب دی خواله نور د چا دی د شامی روډ کې دا دی مې یو دوست دی هغه بنگله ده یو ځل یې راوستی مې یو ځل دی عبدالقیوم ته پته صرف یو ځل او داسې په میاشت کې یو ځل راشي ځایم نه نه راځه نیک سړی دا نه خو حاجی صاحب مې ډېر زیات خوښ دی او یا شاهد الله دې ولا روح صحت ورکی دې جمانه خبر شټې لپون نه پسیو کې پیښور کې مې او وې د مونږ ته لګراشه دا ته کله خان ملک تنگ را باندې نشي دا مې خوخ دی اجي سي دی الحمدلله صالحان دی علماء سره مين لري دیندار دی مدرسو سره مين لري بچو لار نه غي کې بچي مو حفظ او پني غلار باندې ور روان شي دا الحمدلله د چاپلوسی نه کوم الحمدلله مزاج کې چاپلوسی نه فرشتي راته دا د مجلس ذکر او د مجلس تا سوته وي دا ناتخوانه مجلس او دا علماء او دا صالحان را غختل الله دې د دې برکتونه دې په دواړه جهان نو اصل سیز د رسول الله مبارک تابعداري دا قسم دې رونو ډېر چکلې مخکې را روان او پته نه لګي چې کله به مرو او څنګه به مرو لا دا یو سوال کوي دا الله نه درته ویم ښه چې کله م دعا کوي یا الله زمونږ نه داسې وخت کې سو باسا چې خدای ته کوم وخت زمونږ نه خوشاله دا ټکی وای او چې الله کوم وخت کې ته زمونږ نه خپه نو مونږ نه سامو باس هغه وخت رانه سو باسا چې الله ته زمونږ نه خوشاله او دا جون د برکت سوال کوي خدای جون کې برکت واچاو چې ډیر عمر ډیر عبادت کو دا مال د برکت سوال کوي چې خدای مال کې برکت چې مال ډیری حجونه عمرې بو کې مدرسو سره نیکانو سره امداد بو کې غریبو سره کونډو سره او د دین د برکت دعا هم کوي د اولاد د برکت اولاد خو زمون ذخیره ده د اولاد خو خیال ساته دا عالمانو سره مرګري کې دا د لوپرونو ساته ګوري دا ور ډیر خراب روان دي قسم دې داسې خلک مان دی چې بچو د لاس ډېر پریشانه دي زه ته تا بچی د خپلې غېږې نیستې دی نیاز بین کړی دی دی او سخوندر د ته جوړ کړی دی او هغه د سیلونو ته ور مخکې کړی دی اوس نه تا پیژنې نه مور پیژنې دا خپل بچی د خپلې غېږې لاندې وساته دا په عبادت ور سم کې دا ښه مجلس ته عالمانو سره کښېناوې انشاءالله دا به خدای خرابۍ نه دا به ښه کېږي انشاءالله نو هغه هلک ته حضور پاک فرمایي وي ما سره دې مینه ده وي ځکه نه ورشه پلار دې ملکه سر یې راوړه وي صاحب لږ دلته ودرېږه تورې لې کلاس ورکه منډه کړې وي دلته راشه بچې وي موږ په چا پلاران نه وجنو ښه د پلار به احترام کې قدر خو ما ته کتې چې واقعي ستا مینه ما سره شته کې نشته نو چې حضور پاک راغې مدینه منورې ته نو یو ځل یې تپوس وکړو سوره دې پس یاره وي هغه طلحه ابن برا یو ولک و ما سره ډېره مینه وه هغه خو ښکاره نه شو چاته معلومات وکړل وې حضرت هغه خو ستا نه چې تلې نا جوړه دی نو رسول الله مبارک یې تپوس تله نو د قبا نه لږ مخکې د هغه کورو زه تلې موس پکې رکوټې غوندې داسې دیوالګې ته ودې د جومات په شکل چت پې نشته بنو نس قبیله ده نو چې هلته کې لاړ حضور پاک نو دې په کټ کې پروت و نو رسول الله مبارک ته سترګې را مخکې کې ډېر زیاتې وژاړل نبی علیه السلام تسلی ورکړه بچی الله به دې جوړ کړي وی نه ده الله رسوله په ژوند او په مرګ نه مرګ له خروز مقرر ده خو چې ته مې ولیدې زما زړه د سره ولګېده نو ما وې زه به تا نه جدا کېږم ستا خدمت به کوم ستا سپلې به ګرځوم تا پسې اوبه به ګرځوم خو زه به ستا نه جدا کېږم نه به دا مې دړ ارمان په دې یارېږم چې مړ به شم هغه ارمان به آخرت ته یوسم ستا خدمت به ونه کړی شم رسول الله مبارک پوه شو چې راووت وي دا لږ طلحه ناجوړه دی داسې معلومیږي لکه چې دی مري نو چې دی وفات شي نو ما ته به وایي جنازه به پې زه کړم پوه شو هغه وې ګورې که زه به مړ شم پام کوي حضور پاک زما جنازې له راونه غواړم ولی د پیغمبر مبارک په جنازه خو الله پاک په قبر کې رڼا پیدا اوس هم چې لوی عالمي نو جنازه چې هغه وکړي نو مړي له فایده رسي قبر کې رڼا پیدا کېږي وی نه ټیک ده چې ما له فایده ده چې هغې جنازه وکړي خو په لاره د یهودیانو کورونه دي
نو چتلو راتلو کیسے نا یہودیان تکلیف ہوتا ہونا رسے اللہ دوی تمینا ہوا یہ نما جنازہ ان کی پرواہ نہیں تھا کچھ طاقت تکلیف نہیں اور اتفاق تو گرش پہ وفات شو نو صحابہ دفن کا حضور پاک کی خبر نہ کو سب تپوس و کاغذ طلحہ وی حسین بیگا وفات شے وی تاسو تما نہ وی کہ جنازہ بزکم وی تاسو وی لو خواغ وصیت کو استاد خاطر کڑے دی نو بیگام دفن کا وی دے کی دو دے پا قبر جنازہ کو نو حضور پاک لاڑو پا قبر جنا او دا سے دوے کڑے دا قسم دے دا حضور پاک ٹوڑی دو آگان مبارکی دی دا دیر دا منی دے چی قبر تاو دری سوی اللہم القطولحا بحیث تزحکو الیہ وہو یزحکو الیک یا اللہ دے تو الحسر دا سے ملاقاتو کا چی اللہ تا دتا خان دے و دے تا تا خان دی دا منی دا مارونو پزڑکی با مینہ ساتو عملی مینہ با ساتو عمل دا چی در رسول اللہ مبارک کم خلق دی وارثان دی عالمان دی غیسر با مینہ ساتو نیکان دی غیسر مینہ ساتو طالبان دی غیسر مدرسو سر شیخانو سر پٹکو سر گیرو سر دا پیغمبر سنتو سر مینہ با ساتو انشاءاللہ نو گورا رزق مال عزت دولت صحت داد اللہ پلاس کی دی اللہ بار سے منگلہ رکھے شکر الحمد او شکر دیر سے رکھے دی دنیا دا وارا وارا تکلیفوں و مسائب جنت کے عرص تکلیف نہیں دا دنیا کی وی دنیا کی خام خاصنہ سے پریشان ہے چی دانے میں منگ بخدے تا چکا والے والے دا کو چی تکلیف راشو نمونگ چا رسول اللہ مبارک فرمائے چی دور از یوگی مو یور از موڑی امدا بخی ہوئی دا میں خواہ خدا وی چی نار شم چی اللہ تا چکا ہوام او چی موڑ شم چی دا خدے شکر ادا کم زمارونو الحمدللہ ډیر ښه مجلس وشو او ډیر ښه دوستان پکې را جمع شو مولانا صاحب دی ټول علما هم پکې راغلل نو دعا به وکړو کنه ښه دعا وکې الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین یا اللہ دا مجلس قبول کی دا دنے کے مجلس اللہ تھی قبول کی اللہ تا زمونگ نرازی شے اللہ زمونگ پزلے کے دخپل ذات مبارک منہ و دخپل حضور پاک مبارک منہ نور رضیات تک حقیقی میں زمونگ پڑھا کے واچے زمونگ دا جبے او دا غوگون و دسترگو دا گناہ را زمونگ نفرت پیدا کے زمونگ کشر کل خدای دیندار و صالحان کے اللہ مونگ ٹول دا حضور پاک دا سنت و تابعدار جوڑ کے یا اللہ دا قیامت پلوی رزم دا رسول اللہ مبارک دا مبارک لاز دا حوض کوثر و بنصیب کے او دا آغی دا جنڈی لازم اللہ جنت تبوزے او دا زن کدن او دا قبر او دا آخرت دا زابون انو اللہ پامن کے اسات دے او خدای دا مرزون چی سوک بیماران دے روخ صحتو نور کے کورونو کی بیماران دے روخ صحتو نور کے چاہتا سب پریشانے دے اگا پا خوشالو باندے بدلے کے چاہتا سب ٹینشنو ندی پا خوشالو بدلے کے دا چاہ روزگارو ندی پا روزگارو ندی پا روزگارو ندی پا برکات واچے او دا چھے کم مدداحین حضاراتی دیتا دوں کے جو خدای جن کے رزق مال اولاد کے برکات واچے او تا زمونگ نا خدای رازی شے او جی سیب دیتا دوں کے جو خدای پاک ددوی کاروبارون کے برکات واچے ددی پکورون کے برکات واچے او کور کسی بیمارے دی دوں کے چھے اللہ والا روح صحتو نور کی اللہ والا شفا ور کی دا طول رونو او دا طول روی رونو دا بچو او دا اولاد اللہ ہدایت دا ایمان نصیب کی او چی دا سمر بچیے دی خدای دی پسرات مستقیم روان کی او دا کم چی دا چا بچی نی اللہ بچی والا ورکے دا چا نارینا اولاد نی نارینا اولاد والا ورکے او دعاو کیا جی سے بیتا چی دا دی بچی دی چی خدای پاکے او دا دی نیت تی بازی بچو تا دا علم او دا حفظ چی خدای دا دی ارمانو نا پیورا جائے او دا طول و بچور ویرونو او دا دی خاندان اللہ اتفاق نصیب کی اللہ تے دا مخلوق دا شر نو ساتے اللہ تے دا حاسدین و دا حسد نو ساتے اللہ تے دا بغزیان و دا بغزن نو ساتے اللہ دا شریان و دا شر نو ساتے اللہ دا بدنظر و دا بدنظر نو ساتے اللہ دا کوٹگر و دا کوٹو نو ساتے او اللہ چی صد از لب مقاصد دیری گرد آئے خم مجلس تا دی مجلس تا برکتنا خدای دا دی زدل مقاصد پورا کے او دا پریشانو آفتون و مصیبتون انہیں خدای دا دنیا و دا آخر پامن کے اسانتے او یا اللہ خدای پاکا چی صد پریشانے وی دی مجلس کی چی سمر مسلمانان ناس تی دا طول پریشانے پا خوشانو بدلی گا شاہد خان دی چاچی مخکے زخونیم خبر شوی دعا وطاو کہ اللہ مغفرت نصیب کی اللہ دا خوری خیرت خوشحالے نصیب کی اللہ طول وارثان لے صبر ور کے او شاید جان تا دعاو کہ جی خدای پاک دا پا عمر کے برکات پیدا کے خدای کور خوشحالی نصیب کی اللہ غیگا نارینا اولاد نڈکے کی
د چام چې بچی نه خدای غېږې نارینه اولاد نه ډکې کې او موږ د هر قسم پریشانو نه پامن کې وساتې وصلی الله تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.